السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم اسدالله او تاسو ګورئ پښتو کریټر. په نننۍ ویډیو کې زه تاسو سره حاضر یم. که چېرې تاسو د یوټیوب چینل په سرچ کې راوستل غواړئ نو دا ویډیو تاسو لپاره ډیره ضروری ده چې تاسو هم د یوټیوب چینل په سرچ کې راشي. څنګه طریقې سره به تاسو خپل د یوټیوب چینل په سرچ کې راولئ، څنګه چې تاسو له زما د یوټیوب چینل سرچ کې ښکاري او په ټاپ باندې راغلی نو داسې طریقې سره به تاسو خپل یوټیوب چینل په سرچ کې څنګه راولئ. ویډیو د ځان سره لایک کړئ او که څوک هم زموږ په چینل باندې نوی راغلی نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ورسره د نوټیفیکیشن بیل آیکن هم آن کړئ چې هر قسمه داسې نوی ویډیو راشي او تاسو ته نوټیفیکیشن ضرور رسي. نو راځئ دا ویډیو سٹارټ کوو. د فسټ اف آل خو به زه تاسو ته ووایم چې تاسو کوم نوم هم د یوټیوب چینل لپاره خوښ کړي نو هغه تاسو لومبنی په یوټیوب کې سرچ کړئ چې ستاسو په دې نیم باندې څونه چینلې موجودې دي. که چېرې ستاسو په نیم باندې نورې چینلې موجودې وي نو چې هغه د 1000 نه سبسکرایبر سیوا وي نو تاسو خپل چینل باندې کار وکړئ نو انشاءالله ستاسو چینل به د هغې نه په ټاپ باندې شي او ستاسو چینل به د هغې نه په سرچ کې په ټاپ باندې راشي. دې طریقې سره به تاسو خپل یو داسې نیم یونیک نیم د یوټیوب چینل لپاره سلیکټ کړئ چې هغې نوم په سرچ کې راځي خو چې د هغې سبسکرایبر 1000 نه کم وي نو ستاسو د یوټیوب چینل به په سرچ کې داسې په ټاپ باندې راځي. که چېرې تاسو په خپل یوټیوب باندې کار وکړئ، زیاتې ویډیوګانې اپلوډ کړئ او په خپل یوټیوب چینل باندې زیات نه زیات ډېر ښکلي طریقې سره کار وکړئ. دویمه طریقه دا ده چې تاسو به خپل یوټیوب چینل لپاره چینل ټیګز یوز کوئ. په چینل سیټینګ کې به تاسو خپل چینل ټیګز لګوئ نو ستاسو یوټیوب چینل په سرچ کې راتلی شي. څنګه طریقې سره به موږ چینل ټیګز لګو په خپل چینل سیټینګ کې نو دې طریقې سره تاسو لګولی شئ. راځئ چې دا زده کړو چې موږ څنګه طریقې سره د چینل ټیګز لګو. د ټولو نه مخکې به تاسو په خپل موبایل کې ګوګل کروم اپلیکیشن اوپن کړئ او په سرچ کې به ولیکئ www.youtube.com. دا به تاسو د دلته نه سرچ کړئ. څنګه چې ما سرچ کو دې طریقې سره نو تاسو چې خپل یوټیوب چینل دلته کې اوپن کړئ، لاګین کړئ څنګه چې ما لاګین کړی دی. هغې نه بعد به تاسو په دې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ، لاندې به لاړ شئ، تاسو ته به یو آپشن درکړئ ډیسکټاپ سایټ. دا به تاسو دلته نه آن کړئ. څنګه چې دا تاسو سره دلته نه آن شي دلته کې موږ سره ډیسکټاپ سایټ آن شو، بیا به تاسو په خپله لوګو باندې کلیک کړئ او دلته کې یور چینل باندې به تاسو اوکې کړئ. څنګه چې تاسو په یور چینل باندې اوکې کړئ نو دلته کې تاسو له 2 آپشن درکړئ کسټمایز چینل او منیج ویډیوز. نو تاسو به په دې منیج ویډیوز باندې اوکې کړئ. دې نه بعد تاسو دلته کې د سیټینګ دا آپشن ښکاري، په دې باندې به کلیک کړئ او تاسو به د خپل د یوټیوب چینل سیټینګ اوپن کړئ. دلته کې ما سره د یوټیوب چینل سیټینګ اوپن شو، په چینل باندې به کلیک کړئ او دلته به تاسو لاندې لاړ شئ. دلته کې تاسو له یو کی ورډز لیکلی دی، دلته کې تاسو د خپل یوټیوب چینل ټیګز لګولی شئ. څنګه چې زما د یوټیوب چینل نیم دی پشتو کریټرز نو دلته کې ما لیکلي پشتو کریټر، پشتو کریټرز، کریټرز پشتو، پشتو کریټر، کریټر پشتو کریشن پشتو، اسدالله زما نوم دی اسدالله او پشتو کریټرز. نو دې طریقې سره تاسو خپل یوټیوب چینل ټیګز ولګوئ او آسان سره سیو کړئ. دې طریقې سره تاسو د خپل د یوټیوب چینل په سرچ کې راوستی شئ چې په ټاپ باندې راځي. نو بس دغه وه زموږ ویډیو. که چېرې تاسو ته زموږ دا ویډیو خوښه شوي د نورو ملګرو سره شیر کړئ او په دعا کې مو یاد ساتئ. د لوی الله په امان.